ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور د بالغ ملي رادیو قدرمن اوریدونکو سلام او نیکی هیله مې ومنئ. اوس هم پام کړئ د دې ساعت خبرونو ته. ویان بشیر بشردوست د ښاري ملکیتونو د چارو د تنظیم او د ښاریانو لپاره د اسانتیاو برابرولو په موخه په بلخ ولایت کې د ملکیت د حق د تثبیت مرکز پرانیستل شو او د بیرته ترلاسه شوو ښارګوټو د لیږد بهیر هم په رسمي ډول پیل شو. دغه غونډه د بلخ ولایت په مقام کې ترسره شوه. په دې غونډه کې د بلخ ولایت والي ملا محمد یوسف وفا، د کرنې او اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د اراضیو رئیس مولوي محمود مظلوم او همدارس د بلخ ولایت د کرنې محاکمو مستوفیت او ښاروالۍ رئیسانو له یو شمېر تخنیکي او حقوقي سلاکارانو سره ګډون درلود. نور جزئیات زموږ د همکار په راپور کې. د پروګرام په پیل کې مولوي محمود مظلوم د ملکیت د حق د تثبیت مرکز پرانیسته د خلکو د قانوني حقوقو د تامین په برخه کې یو مهم ګام وباله. هغه ټینګار وکړ چې د دې مرکز جوړول د علي قدر امیر المؤمنین حفظ الله د اتمې ګڼې فرمان پر بنسټ ترسره شوی او موخه یې دا ده چې د هیواد په مرکز زونونو او ولایتونو کې د ملکیتونو د تثبیت لپاره یو منظم سیستم رامنځته شي. د هغه په وینا دا مرکز د اړینو اسانتیاو په برابرولو سره د خلکو لپاره د کورونو د قانوني جوړولو او د مناسب سرپناه د برابرولو زمینه برابروي. هغه زیاته کړه چې خلک به له دې وروسته وکولی شي د قانوني اسنادو په درلودلو سره خپل ملکیتونه په رسمي ډول تثبیت کړي او له اصولو او مقرراتو سره سم د خپلو کورونو د جوړولو بهیر پر مخ یوسي. د ناستې په بله برخه کې د کرنې وزارت د ځمکو رئیس د بیرته راګرځول شوو ښارګوټو په اړه هم معلومات وړاندې کړل. هغه وویل چې دا ښارګوټي د علي قدر امیر المؤمنین حفظ الله د درېیمې ګڼې فرمان پر بنسټ او د غصب شوو ځمکو د راګرځولو کمیسیون لخوا بیرته د دولت ملکیت ته راګرځول شوي دي. د هغه په خبره هغه ښارګوټي چې د ښاري ماسټر پلان په اړوندو کې راځي نو ښاروالیو ته به وسپارل شي څو د هغوی د مدیریت او ویش بهیر په اغیزمن ډول پر مخ یوسي. وروسته د بلخ والي ملا محمد یوسف وفا د دې مرکز پرانیسته او د بیرته راګرځول شوو ښارګوټو د لیږد بهیر د ښاري مدیریت د ښه والي او د خلکو د حقونو د تامین لپاره یو مهم ګام وباله. هغه د دې اقدام هرکلی وکړ او ډاډ ورکړ چې د بلخ ځایي اداره به د دې پروګرام د غوره تطبیق لپاره هراړخیزه همکاري وکړي. د ناستې په پای کې د بلخ ولایت مقام ټولو اړوندو ادارو ته لارښوونه وکړه چې د ملکیت د حق د تثبیت مرکز په فعالیتونو او د ښارګوټو د لیږد په بهیر کې بشپړه همکاري وکړي او که کومه ستونزه رامنځته کېده نو ژر تر ژره دې حل لاره ورته ولټول شي. د بلخ ولایت د امنیه قمندانۍ چارواکو په یو خبري ناسته کې خپل کلنی راپور او لاسته راوړنې له رسنیو سره شریکې کړې. د مسؤلینو په وینا د تیر یو کال په جریان کې په دې قمندانۍ کې له 500 څخه زیاتې بېلابېلې قضیې ثبت شوي دي. د بلخ ولایت د امنیه قمندانۍ ویان حافظ محمد عیسی وثیق په یو خبري ناسته کې وویل چې په تیر کال کې 503 بېلابېلو جنایي قضیو ته رسیدنه شوې ده. نوموړي ټینګار وکړ چې امنیتي بنسټونه هڅه کوي د جرمونو کچه راکمه کړي او په ټولنه کې د خلکو باور لا پیاوړي کړي. په تیر یو کال کې د بلخ ولایت امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو په وړاندې د مبارزې مدیریت د 1404 کال هجري شمسي له شروع څخه بیا د کال تر ختمه پورې 503 مختلف نوعه قضیې ثبت کړي دي چې په دې کې 24 قضیې د قتل دي، 120 قضیې د غلا دي، 24 قضیې د اخلاقي فساد دي، 322 نور بېلابېل جرمونه قضیې دي چې ثبت شوي دي. ښاغلی وثیق همداراز وویل چې د تیر کال په جریان کې د 14 قضیو په تړاو 13 کسان نیول شوي دي او همدارنګه په بېلابېلو عملیاتو کې 6 میله وسلې، 14 کیلوګرامه بارود او یو اندازه پوځي مهمات د دې ولایت له بېلابېلو سیمو څخه ترلاسه شوي دي. د بلخ ولایت امنیه قمندانۍ د تروریزم په وړاندې د مبارزې مدیریت د 1404 هجري شمسي کال له شروع څخه بیا تر ختمه پورې 14 مختلفو قضیو کې چې 30 تنې نیولې دي د نیول شوو کسانو سره 14 کیلوګرامه بارود او همدارنګه مزار شریف ښار او ولسوالیو څخه 9 میله مختلف النوع اسلحې
او 6 قلمه نور نظامی مهمات له غیر مسؤلو کسان څخه راټول شوي دي او مرجع ارګانونو ته سپارل شوي دي چې 18 وسلې د جنایي قضیو اړوند راټول شوي دي 2,500 موټر شیشې سپینې شوي دي 10 کسان او شرکتونه د قانوني اسنادو د نه وړاندې کولو له امله احضار او جلب شوي دي امنیه قومندانۍ ته د بلخ ولایت د امنیه قومندانۍ د دایاکو معاونیت په تیر یو کال په جریان کې 230 د وسلې جواز کارتونه چاپ او مالکینو ته سپارلي دي. په همدې حال کې د بلخ ولایت اوسیدونکی خالد وایي چې امنیتي وضعیت د پخوا په پرتله ښه شوی او موږ د اسلامي امارت د ځواکونو له فعالیتونو او هڅو څخه ستاینه کوو. ما از عملکرد پلیس امارت اسلامی زیاد خوشحال هستیم. انشاءالله اینا شبانه روز تلاش میکنند به خاطر تامین امنیت مردم ولایت بلخ. ورته مهال د بلخ ولایت یو بل اوسیدونکی خدایداد د امنیه قومندانۍ او امنیتي ځواکونو له خدمتونو او هڅو څخه د مننې ترڅنګ وایي چې د پخوا په پرتله امنیتي وضعیت ښه شوی او خلک کولی سي په ډاډه زړه خپل ورځنی ژوند ته دوام ورکړي. د هغه په باور که دا هڅې دوام ومومي نو امنیت به لا پیاوړی سي او د خلکو باور به نور هم زیات سي. امنیت نسبی نام خدا در افغانستان در همه نقاطش تطبیق شده و ما از امنیتی که فعلا است راضی هستیم. د یادونې وړ ده چې د جنایي جرمونو پر وړاندې مبارزه د ناقانونه وسلو راټولول او له نښهیي توکو سره مبارزه د امنیتي ادارو له مهمو اقداماتو څخه دي چې د خلکو د باور زیاتول او ټولنیز ثبات د پیاوړتیا لپاره ترسره کیږي. خلک هم تمه لري چې د هڅې په دوامداره توګه روانې وي ترڅو د قانون حاکمیت لا پیاوړی سي او په ټولنه کې د جرمونو کچه راکمه سي. د بلخ ولایت مقام د دې ولایت د 4 او 5 پورتونو د انکشافي چارو د چټکتیا په موخه د اړوندو ادارو د استازو څخه ګډه کمیټه جوړه کړه. هغه کمیټه چې موخه یې د ادارو ترمنځ همغږۍ رامنځته کول، د ستونزو ارزونه او په دغو 2 پورتونو کې د ترانسپورتي او ګمرکي زیربناو د پراختیا لپاره د زمینې برابرول بلل شوي دي. نور جزئیات زموږ د همکار په راپور کې. دا کمیټه د کور او ښار جوړونې ریاست په مشرۍ او د ټولګټو چارو، ترانسپورت، ګمرک، صنعت او سوداګرۍ او د چاپیریال ساتنې ادارې او د بلخ د سوداګرۍ او پانګونې خونې د استازو په غړیتوب جوړه شوې ده او ټاکل شوې چې په منظم ډول د اړوندو پروژو د پرمختګ بهیر وڅېړي او تعقیب یې کړي. په همدې لړ کې د دې کمیټې لومړنۍ رسمي غونډه د بلخ ولایت د کور او ښار جوړونې په ریاست کې ترسره شوه. په دې غونډه کې د اړوندو ادارو یو شمېر مسؤلینو لکه د 5 پورت د ګمرک عمومي مدیر، د بلخ د سوداګرۍ او پانګونې خونې د مدیره پلاوي غړي او د صنعت او سوداګرۍ ریاست مرستیال ګډون درلود. د غونډې ګډونوالو د 4 او 5 پورتونو په اوسني وضعیت، شته ستونزو او په احتمالي پراختیايي فرصتونو بحث او خبرې اترې وکړې. هغوی د زیربناو پر ښه والي، د ترانسپورتي او ګمرکي چارو پر اسانتیا او د چاپیریالي اصولو پر رعایت ټینګار وکړ او د دغو پورتونو متوازنه پراختیا یې د بلخ ولایت له مهمو اقتصادي لومړیتوبونو څخه وبلله. دغه راز د بلخ د سوداګرۍ او پانګونې خونې استازی د 5 پورت ستراتیژیک اهمیت ته په اشارې سره دا لاره د سیمې په کچه له مهمو ترانزیتي دهلیزونو څخه وبلله. د هغه په وینا یاد پورت کولی شي په راتلونکي کې له واخان څخه تر ایران پورې د یوې مهمې نښلونکې لارې په توګه رول ولوبوي او د سیمهیز ترانزیت په شبکه کې د افغانستان موقعیت پیاوړی کړي. نوموړي همدارنګه ټینګار وکړ چې باید دا مسیر له دوامدارو تخنیکي او اقتصادي معیارونو سره سم طرح شي څو ترانزیتي ظرفیت یې په اغیزمن ډول لوړ شي. د غونډې په پای کې د کمیټې غړو د 4 او 5 پورتونو له سیمو څخه د میداني ارزونې په موخه لیدنه وکړه او ژمنه یې وکړه چې له کره ارزونو وروسته به عملي پلانونه او ځانګړي پراختیايي اقدامات ترسره کړي. د یادونې وړ ده چې د بلخ ولایت په کچه د 4 او 5 پورتونو پراختیا ډیر اساسي اهمیت لري او کولی شي د سیمهیز سوداګرۍ د پراختیا، د ګمرکي عوایدو د زیاتوالي، د کاري فرصتونو د رامنځته کېدو او د منځنۍ اسیا، سویلي او لویدیځې اسیا ترمنځ د ترانزیتي لارو په برخه کې د افغانستان د رول د زیاتېدو زمینه برابره کړي. په ځانګړي ډول 5 پورت چې د خپل ځانګړي جغرافیایي موقعیت له مخې دا ظرفیت لري چې د سیمې له مهمو اقتصادي دهلیزونو څخه یو وګرځي.
او وروستی راپور ده چې د بلخ ولایت د صنعت او کانونو ریاست د صنعتکارانو ته په یوې جدي خبرتیا کې د صنعتي پارکونو دننه د نیمګړو پروژو د بشپړولو او د ودانیزو چارو د چټکتیا غوښتنه کړې ده. د یادې ادارې مسؤلین وایي یو شمېر صنعتکاران سره له دې چې ځمکې او اړین امتیازات یې ترلاسه کړي تر اوسه یې د تولیدي تاسیساتو په جوړولو کې کوم عملي اقدام نه دی کړی. د هغوی په وینا د دې وضعیت دوام کولی سي د اقتصادي ودې او د کاري فرصتونو د رامنځته کېدو بهیر له ستونزو سره مخ کړي. له همدې امله له ټولو پانګوالو غوښتنه شوې چې په ټاکلي وخت کې د ودانیزو چارو کار پیل او تر ګټې اخیستنې پورې ورسوي. د بلخ ولایت د صنعت او کانونو خونې رئیس امام الدین صنایي زاده وایي هغه کسان چې په صنعتي پارکونو کې ورته ځمکې ورکړل شوي خو تر اوسه یې تاسیسات نه دي جوړ کړي باید ژر تر ژره د ودانیزو چارو باندې پیل وکړي. د هغه په وینا د دې اقدام موخه د صنعتي ځمکو د رکود مخنیوی او په بلخ ولایت کې د اقتصادي ودې او کاري فرصتونو چټکتیا ده. همیشه پیام داده، همیشه مکتوبی از طریق رادیو تلویزیون هم اعلان شد و از طریق کتبی هم برای کلش خبر داده شد. از طریق اتاق صنایع و معدن به همیشان خبر داده شد که حاضر شوین سرمایه گذاری کنین، اگر نمیکنین زمینایتان مسترد. همدارنګه ښاغلی صنایي زاده وایي که چیرې دې خبرتیا ته پاملرنه ونه سي او فعالیت ونه سي نو ورکړل شوي ځمکې به بیرته ترې واخیستل سي. هغه زیاته کړه په داسې حالاتو کې به د شکایت هیڅ ډول حق ونه لري ځکه دا پریکړه د قوانینو او مخکنیو تعهداتو پر بنسټ نیول کیږي. پارک صنعتی شادیان، پارک صنعتی علی شیر نوایی تخمینا چند دهایی میشه که توزیع شده بودند و یک تعداد مردم اونجا سرمایه گذاری کرده و تعداد زیادی که زمین گرفتن اونا سرمایه گذاری نکردن، فابریکا را فعال نکردن. در آخرین وقتی که از طریق ولایت پیشنهاد به وزارت رفت که ادر امی زمینای سپید به کسی داده شود که اونا سرمایه گذاری کردن که فعلا در شما بهتر معلوم است در ولایت بلخ زیاد فابریکا در سرایا و در کوچه و در خانه های رهایشی فعالیت داره. دا په داسې حال کې ده چې په بلخ ولایت کې د پانګونې د جلبولو او صنعتي بنسټونو د پیاوړتیا هڅې روانې دي او مسؤلین له صنعتکارانو غواړي چې له شته فرصتونو څخه په ګټې اخیستنې سره د دوامدارې پراختیا په برخه کې عملي ګامونه پورته کړي. د بالغ ملي راډیو قدرمن اوریدونکو دا د دې ساعت خبرونه تر بیا مالا پمن او تاسو ته ښه وخت. ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور. ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور.